السلام علیکم ګران دوستانو، څنګه امید لرم چې ښه به ګران دوستان. نن مې ستاسو لپاره دا زبردست دوه اپلیکیشن راوړي، دوه ایپونه مې راوړي چې تاسو په هغې باندې د 14 اګست دپاره داسې ښایسته تصویران خپل تیارولی شي چې خپل تصویر دپاره لیکل یا جانډې کولی شي. یو ته اپلیکیشن کې دا کار، بل اپلیکیشن کې دا کېږي چې یو ښایسته غو ډیزاین مې په هغې مینځ کې تاسو خپل نوم لیکلی شي. ډېر زیات ښایسته ایپونه مې راوړي تاسو ته. تاسو خلک اریاروله چې نن سبا خلک څه کوي په فیسبوک کې یا په ګروپونو کې هغه د ایپونه ډاونلوډ کړی کړي، نومونه ولیکي او په فیسبوک باندې شیر کړي او هر چا راوایي تاسو خپل کمنټس کې نوم ولیکئ یا تصویر ولیکئ. تاسو موږ داسې کوو. نو تاسو خپل فرینډس داسې په خپل ګروپونو کې او خپل فرینډس ته دا ویلی شي چې تاسو خپل تصویر یا هغه راولیکئ نوم چې تاسو ته هم جوړ کړی شوقیه دی. نو تاسو دې پیج تاسو ته دا وښیم، تاسو ته یو ورکوټ غوندې ریکویسټ چې چینل سبسکرایب کړئ او ویډیو لایک کړئ. راځئ چې تاسو ته وښیم د ټول نه پیله چې کوم دی ایپ هغه دا یو دی د پاک فلیګ ډیپی پاکستان. دا دی دا یو تاسو ته ښکاري دی ګوټ کې دا چې ووهئ نو دا کیمره به ووهئ. تاسو کیمره چې ووهئ ګیلري به ووهئ. که تصویران ډایرکټ وباسئ ډایرکټ وباسئ او که نه بس دا ګیلري به ګیلري ووهئ. دې کې خپل تصویر خوښ کړئ. زه خپل تصویر خوښومه. ما دا خوښ کړو. دې کې تاسو جوړولی شئ، کروپ کولی شئ، هر څه ورسره کولی شئ. ښایسته دا ډېر سمې ډېر سټیکر راځي. تاسو کتلی شئ ښه ډېر سټیکر یې ښه ډېر یې بدلاوئ. بس لاندې چې کوم دغه دی دا شو فریمونه مار شته پکې ښایسته ښه ډېر دي. دا دی دا شو هر څه پکې ښه ډېر دي. دا تاسو کتلی چې تاسو څومره ښایسته تصویر په دې جوړېږي که نه او څومره ښایسته تصویر تاسو جوړول په دې غواړئ نو تاسو جوړولی شئ. زه خو دویم نمبر چې کوم ایپ دی هغه دا دی 14 اګست ډیپی میکر. دا دی دا چې ووهئ تاسو ګران کتونکو الاو به کوئ هر څه. دا تاسو خپل دې پیل نوم ولیکئ، نوم تاسو په ډیزاین کې راوالئ. دلته لیکمه پښتون مې ولیکلو، سبمیټ مې کړو. سبمیټ چې ووهئ دوی تاسو کتلی شئ دلته راولئ. دا وګوره تاسو کتلی شئ دلته دا ورته آی ایم پښتون چې کولی شي دا څومره ښایسته دی. حد نه چې هغه ښایسته دی رالو ډیزاین جوړ دومره اسانه سره دومره کلیر سره کلیر کېږي او دوی سره سیف کېږي. دا وګورئ تاسو کتلی شئ په دې سره راوستی شئ، دې ځای کې راوستی شئ. بس تاسو وایئ چې دې ځای کې راولئ. که تاسو دې ځای کې نه کلیر ووایئ چې په کوم ځای کې راولئ د یو ټک په ګوته باندې ورکوئ. زه ګورم دې ځای کې راولم په دې ځای کې په ټک ګوتې باندې او سیف ووهئ. او تاسو لاندې مې اوبه راوي نو په دې ځای کې ټک ورکوئ. دلته یې رالو دا مې کلیر کو یو دلته یو دلته صحیح شو داسې. نو ګرانو کتونکو اکثر خلک څه کوي صرف دا یو راولي دا یو دې ځای کې ښایسته ښکاري، صرف او صرف په دې ځای کې ډېر ښایسته ښکاري. تاسو چې کولی شئ. نو ګرانو کتونکو نن لپاره دومره که دې ویډیو تاسو لږ هم فایده حاصلې شوي نو پلیز د چینل سبسکرایب کړئ. آینده لپاره په دې چینل باندې ستاسو لپاره ډېرې فایدې ویډیوګانې را روانې دي.